هغه چې ما وې ساره لیلارې ننې په ما پسې قتل لیلارې هغه چې ما وې ساره لیلارې ننې په ما پسې قتل لیلارې خدای په دې سړی نن څه شوی وو چې په بڼو یې پاکولې لیلارې خدایا په دې سړی نن څه شوی وو چې په بڼو یې پاکولې لیلارې خد چې راغلې زه درتلمه درله په زړه مې ستا راورېدلې لیلارې خدا چراغ لیزه درتلم درلا پزړم مستار اور ادل لارې پلار د مینې سر خوګې مکوا نیازکا دادی رسیدل لارې هر سړی خپل کار کوي روزګار کوي هر سړی خپل کار کوي روزګار کوي سالې ونه تا ته انتظار کوي ستامینې چې څوک لیونه کړې دی بیا پلار زید ګوت شمار کوي پرې وته د زړه د زور ادا سړی اوس هر خبره په قلار کوي پریوتو د زړه د زور دا سړی اوس هر خبره په قلار کوي یعنی ځکه زړه زاروي درلا پټ پټ چې د ورنه درته سار کوي سبوي زما او سب ستا کیسې دلته بلا خلک تی بلا کیسې هر څوک دروغ وایي او دروغ خوښي ناوري نیا ځکه څوک رښتیا کیسې بس پې کما دا سره خلگی هاغه سړی هاغه سي حسيف ما خلګي هاغه سړی هاغه سي حسيف ما خلګي عشق لکه د بنگ لګي کله کله و لګي عشق لکه د بنگ لګي کله کله و لګي هاغه سړی هاغه سي حسيف ما خلګي او صابر صاحب دغه دوه شعر هم را پزړ کیږي چې هر سړی خو سروزګارې گو هر سړی خو سروزګارې کوو زړه چې د کارو نو سکارې کوو دا به صابرو خد پوه شومه چې کارې نه و انتظار یې کوو.